سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ یې. نن غواړم په دې ویډیو کې تاسو سره د سرچ بټن په اکسل کې چې څومره ضروری دی مطلب غواړم در سره شریک کړم، یعنی څنګه کولای شئ چې تاسو په MS اکسل کې د خپل ډیټا د پلټنې یا د سرچ کولو لپاره یو بټن عیار یعنی جوړ کړئ. موږ پاس لیکلی آی ډي دا، امپلای نیم دی، آیټم دی، کوانټیټي دا، اماونت دی، لوکیشن، ډیټا، ډیټ دی، وبخښئ پیډ او بیلانس دی. نو که تاسو د یو ځانګړي شخص ډیټا ته غواړئ چې لاسرسی ولرئ په اسانۍ سره مثلا پیدا کړئ، نو دا یوه ډېره ښه طریقه ده. نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل مشکل رفع کړئ. څنګه بټن ورته برابروئ؟ زه په دې ځای کې لیکم مثلا کیبورډ. ما دلته کیبورډ ذکر کړو، نو تاسو به لومړی څنګه وکړئ؟ ټول ډیټا به مکمله سلیکټ کړئ. چې ډیټا مو سلیکټ کړه او پاس راشئ کنډیشنل فارمیټینګ ته، لاندې لیکل شوي نیو رول. په دې ځای کې به تاسو نور شیانو سره کار نه لرئ. لاندې لیکل شوي یوز فارمولا ټو ډیټرماین ویچ سیلز ټو پرمیټ. نو زه اوس فارمولا دلته اپلای کوم پې مساوي کېږي مثلا، یعنی سرچ دې کړي ماته په کوم ځای کې په دغه سیل کې چې هر څه ځای ټایپ کوم کاما. د دې نه وروسته به تاسو دغه پاس لومړی زه آی ډي نمبر دی دغه لیکم ورته. چې کله مې آی ډي نمبر ورته ولیکه کما خو مې لیکلی وه، نو تاسو به د F4 بټن 2 ځله پریس کوئ، بیا یو ځل 2 ځله. نو تاسو بیا اینډ اپریټر نه هم استفاده کولی شئ. دویم ځای کې لکه امپلای نیم دی، دا هم 2 ځله زه کوم پریس کوم، اینډ به تاسو بیا ولګوئ. دلته په آیټم کې زه کلیک کوم، 2 ځله مې دا هم پریس کړو، اینډ به ولګوئ. تاسو کوانټیټي ته راشئ، 2 ځله مې په دې باندې پریس وکړو، او F4 بټن تاسو یې نه واپس بیا اماونت ته راشئ، F4 بټن به پریس کړئ، بیا به اینډ ولګوئ. لوکیشن ته به راشئ، دلته به 2 ځله F4 بټن پریس کړئ او اینډ به ولګوئ. ډیټ ته راځم، په دې کې به 2 ځله ما پریس وکړو او د اینډ اپریټر مو ولګوو، او پاس به فیډ ته راشئ. څومره پیسې ورکړي دي نو تاسو F4 بټن داسې مسلسل ډبل باندې لګوئ، وروسته به تاسو مخکې ځئ سلو. نو بیا بیلانس ته راځم، 2 ځله مې بیا F4 پریس کړل، برکټ به بند کړئ. لاندې به راشئ فارمټ ته. په فارمټ کې هر رنګ چې تاسو غواړئ د خپل ډیټا د ښودلو لپاره چې ورته انتخاب کړئ، له هغه نه استفاده وکړئ، اوکې به ووهئ. نو بیا به تاسو بیا په دې باندې کلیک وکړئ، یعنی په هر ځای کې تاسو چې کومه ډیټا وینئ دا مونږ ته کیبورډ په نښه کوي. دا ځای کې که تاسو نام ورکړئ، تاسو ته نام دلته په نام باندې هم سرچینګ کولی شي، او که تاسو آیټم ټایپ ورته انتخاب کړئ په دې باندې هم سرچ کولی شي. دی په کیبورډ باندې مونږ ته سرچینګ کړی دی. نو که چېرته زه ورته ولیکم مثلا ماوس، دلته لیکم ما ماوس ذکر کړه، نو مونږ ته ټول ماوسونه اوس دلته مطلب ښکاره کوي. په دې ځای کې کیدای شي لاندې په نورو ځایونو کې مونږ ته ماوسونه په نښه کړي. نو تاسو خو د آیټم ټایپ مطلب فرق لري. زه فاس څنګه کوم؟ یو بل شی ورته ذکر کوم، د یو کاس نوم ورته ذکر کوم. مثلا ما د فرهاد نام ذکر کړو زمونږ سره، یعنی په 8م نمبر باندې او په 13م نمبر باندې فرهاد شتون لري. نو که چېرته زه د بل چا سرچ ورکم د علي په نام باندې یا د ولی، نو زه سرچ کوم، دلته څنګه کوي د ولی په نام باندې چې هر څومره د ولی نوم مونږ ذکر کړی دی په دې نام باندې مونږ ته سرچینګ کوي. دا یوه اسانه طریقه ده په اکسل کې. نو کولی شئ چې د خپلو کسانو یعنې مکمل ریکارډ په یو کلیک باندې څنګه کړئ په اسانۍ سره پیدا کړئ. که ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ، او همدارنګه زما د فیسبوک پیج چې ایز اټ ایز بای پښتو باندې دی، او همدارنګه انسټاګرام اکاونټ او یوټیوب اکاونټ هم در سره فالو او سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، د الله په امان ښه وخت ولرئ.